ما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الصوم لي وأنا أجزي به. وعن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا ونية غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. انتہائی محترم و ملغرو و انتہائی قریبی دوست ماں جناب انجینئر اکبر علی خان سے دا استقبال رمضان اجتماع اور دے کی بنیادی مقصد دا اللہ تعالیٰ دا رضا حصول دے، اور دا اللہ تعالیٰ دا رضا حاصل اول دمرا لوی مقصد دے چی دا آغی مقصد دا پارا دا دنیا و ما فیها پر خودل او دا دی طول دنیا نا او دا دی طول کائنات نبالا کېدل او چتېدل دا ډېره ګټوره او نفع او فائدې والا سودا ده. الله تعالی د دې ټولو کائناتو بادشاہ دی، او انسان چې د خپل رب د رضا د حصول د پاره لږ غونم قدم ږدي، نو الله تعالی د هغې قدم د قدر د وجې نه د هغه نه ډېر زیات د ته رامخته کېږي. څوک چې الله طرف ته را رواني نو الله تعالی هغه طرف ته د هغه نه تیز را رواني. څوک چې الله طرف ته یو لویش را نږدې کېږي نو الله تعالی هغه ته یو وزه را نږدې کېږي. نو دا ډېره لویه خوش قسمتي ده چې د چا په زړه کې د الله تعالی د رضا طلب وي. انسان دا غواړي چې د الله تعالی دا دین او د الله تعالی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرې دا د ټولو خلکو ته ورسېږي. دا د خپل مقصد او د خپل میشن سره یو مینه د رسول الله صلی الله علیه وسلم هم د خپل مقصد او د خپل میشن سره یو محبت او یو مینه وه، او دونه مینه وه چې الله تعالی ورته فرمایل چې افانت تکره الناس حتی یکونوا مؤمنین. کله خلک په خپله خوښه نه مسلمانېږي نو ته په زور خو مه مسلمانوه، ته ولې په زور مسلمانې؟ دا خو د الله تعالی نظام دی، او الله تعالی د ازمیښت دپاره او د امتحان دپاره دا دنیا پیدا کړې ده. نو هر سړي ته ازادي ده او په خپله خوښه باندې څوک د الله تعالی د رضا لار لټوي نو د هغه خوښه ده، او که څوک د الله تعالی د دشمنۍ لار لټوي نو د هغه خوښه ده. دا خو ما هسې بطور تمهید خبره وکړه. استقبال رمضان مطلب دا دی چې موږ د رمضان او د روژې د میاشتې په راتلو خوشحاله یو. که دا یوه خبره مونږ خپله کړه چې مونږ د روژې په راتلو خوشحالي، نو دا زمونږ د ایمان
د آبیارۍ دپاره او د دې ایمان د دې ونې د غټېدو دپاره او د الله تعالی نه د ډېر لوی اجر د امید دپاره دا خبره کافي ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم د رمضان د راتلو نه یو ورځ مخکې صحابه کرامو ته یو خطبه وویله، تقریر یې او په هغه تقریر کې ورته یو لفظ وی چې قد اضلکم شهر مبارک، تاسو باندې سورې را روان دی، یو میاشت دی، یو مبارکه او د خیر او د برکت نه ډکه میاشت په تاسو باندې خپل سورې را خورئ. دې تصور ته چې سړی سوچ وکړي نو لکه په ګرمۍ کې چې سړی په صحرا کې رواني او د لرې نه یو ونه ښکاره شي او سړی وایي چې که خیر دغې ونې ته به ورسم او د دې ونې د سوري لاندې به کښېنم، یخه هوا به لګي، ستړی یم نو دمه به شم، آرام به راته میلاو شي. ګرمۍ او نور سړی ستړی کړی نو هغه په دې سوري کې یو خوشحالي محسوسوي. یا یو سړی د لرې نه آبادي ویني نو په هغه آبادۍ کې په صحرا کې رواني وي، زه آبادي مې ولیده نو په هغه آبادۍ کې خوشحاله شي، زه اوبه به میلاو شي، شپه به میلاو شي، د دشمن نه به بچ شم، د غل غدو نه به بچ شم. نو دا روژه زمونږ دپاره د دې داسې مثال دی لکه د یو مسافر دپاره د ونې سوری، یا په صحرا کې د یو مزل کوونکي دپاره یو آبادي. خو چونکې زمونږ د روژې سره اصل تعلق دونه کمزوری دی چې عام مسلمانان وایي چې بیا روژه راغله لوږه به وي او تنده به وي او تکلیفونه به وي او دا به څنګه چل کېږي او دا خو ګرمي ده، دا خو ډېرې اوږدې ورځې دي، دې سره به څه کوو؟ نو اسلام د دې تصور مونږ ته راکوي چې دا ستاسو دپاره د خوشحالۍ او د راحت او د آرام او د مزو یو وخت را روان دی، او مونږ الټا هغه په دې انداز کې الو چې دا زمونږ دپاره یو مصیبت را روان دی. خو چونکې دا ده چې په پښتو کې خو روژه نیول پکار دي، نو بس هر څه چې دې نشو دی که ښه ده وکړه بده ده، خو اوس راپېښه ده. دا دواړه تصورونه د یو بل مخالف دي. مونږ د دې باوجود چې مونږ مؤمنان یو بیا زمونږ دا تصور ولې دی چې دا روژه په مونږ باندې یو بوج دی. پکار خو دا وه چې مونږ دا د خپلو غمونو او د خپلو تکلیفونو علاج ګڼلی وی، لکه په ساړه سوري کې چې یو سړي دپاره د خوشحالۍ ساماني دمه شي پکې، هوا ولګي، د سوري ته شي، یخې اوبه وڅښي. نو دا ولې مونږ دا تصور د روژې په باره کې نه کوو؟ دا ځکه نه کوو چې مونږ د روژې هغه قدر او قیمت نه پېژنو چې د روژې څومره قدر او قیمت. یو حدیث کې دا راځي د حضرت انس بن مالک رضی الله تعالی عنہ روایت ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې لو ان السماوات والارض لو اذن الله تعالی للسماوات والارض ان تکلما، که الله تعالی د اسمانونو ته او د ځمکې ته د اجازه وکړو چې خبرې وکړه، که الله تعالی د اسمانونو او د ځمکې ته د اجازه وکړو چې ته خبرې وکړه، نو اسمانونه او ځمکه به څه خبرې کوي؟ لبشرتا من صام شهر رمضان بالجنه، نو دی به اولنۍ خبره دا کوي چې هغه کسانو ته چې څوک د رمضان روژې نیسي نو هغې ته به د اسمان او د ځمکه هر یو تن ته به د روژې د دې نیولو په وجه باندې د جنت زیری ورکړي. دا د جنت زیری چې ورته دی ورکوي نو دې معنا دا ده چې یو خو د اسمان او د ځمکې د مؤمن سره یو تعلق دی،
او د ځمکې دا مؤمن خوښ دی. څوک چې چاله زیری ورکوي نو هغه چاله زیری ورکوي چې هغه سره یې مینه وي. که چا سره د چا مینه نه وي او هغه یو ډېر لوی کامیابي هم حاصله کړي نو هغه څه کار دی چې هغه ورځي او هغه له زیری ورکوي. زیری د خوشحالۍ خبر سړی هغه چاله ورکوي چې د هغه سره یو تعلق وي او د هغه په خوشحالۍ خوشحالېږي. څوک چې د چا په خوشحالۍ نه خوشحالېږي هغه له زیری نه ورکوي. نو اسمان او ځمکې د مؤمن په خوشحالۍ خوشحالېږي، د مؤمن په کامیابۍ خوشحالېږي. دویمه خبره دا ده چې د اسمان او د ځمکې خبرې ځکه نه کوي داسې نه چې دا خبرې نشي کولی، موږ خبرې نشي کولی او نشي کولی ځکه نشي کولی چې الله تعالی ورته اجازت نه دی کړی او موږ تاسو ځکه خبرې کوو چې الله تعالی له طرف نه موږ ته د خبرو اجازت ده. کني د ځمکه به هم خبرې کړې وې، د ستوري او د اسمانونو او د هر یو شي به خبرې کولې، د نور سپوږمۍ به هم خبرې کولې او الله تعالی ورسره خبرې کوي. د الله په خبرو پوهېږي هم، زما او ستا په خبرو به نه پوهېږي، یا پوهېږي نو ما او تعالی جواب نشي راکولی. او دا ځکه د موږ سره خبرې نه کوي چې که دوی موږ سره خبرې کولی نو کېدای شي چې موږ به بیا داسې نه وی لکه دا اوس چې څنګه یو، موږ به بیا لږ سم وی. اوس خو موږ ته د سوچ په نتیجه کې او د غور او د فکر په نتیجه کې چې ګوره الله تعالی د کائناتو رب دی، دا کائنات الله تعالی پیدا کړي دي. او که د ځمکې خبرې شروع کړې، د دیوالونو خبرې شروع کړې نو بیا خو به یقینا چې د ډېر بېدینه نه بېدینه او د ډېر ګمراه نه ګمراه سړی به هم وایي چې دا خو څه بل شانتې علامې دي. نو الله تعالی د انسان آزمایش کوي په دې طریقه چې ته په ما باندې او زما په خبره اعتماد کوي که نه کوي. او که څوک د الله تعالی په خبره اعتماد وکړي نو الله تعالی بیا د هغه اعتماد په نتیجه کې هغه له خوشحالي ورکوي. ځکه دا کائنات او د ځمکې اسمانونه ځکه زموږ په مخ کې خبرې نه کوي. خو دا ډېره لویه خبره ده چې د روژې د میاشتې د الله تعالی په نسبت باندې دومره فضیلت او دومره غوروالی دی چې د هغې په وجه باندې اسمانونه او ځمکې انسان ته د جنت زیری ورکوي، خو ځکه یې نه ورکوي چې الله تعالی ورته اجازت نه دی کړی. داسې په بل حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې چا چې د رمضان د میاشتې د روژې ونیولې د ایمان د وجې نه، د پښتو د وجې نه، لکه عام طور باندې خلک د پښتو د وجې نه روژه نیسي. نو د پښتو روژه بیا دې ته وایي چې که کنځل پکې کوې، که دروغ پکې وې، که غلا پکې کوې، که د چا جب وې او چې څه دې خوښه وه هغه کوه، آرام ګټئ که حلال ګټئ، خدای یادې که نه یادې، خو بس سهار خوله بنده کوه، ماښام به بیا ګلاوې او ماښام به بیا څه خوري نو چې څه دې مونته هغه خوره، آرام او حلالو ته یې مه ګوره، بس دې ته روژه وایي. د ایمان د وجې نه روژه دې ته وایي چې دا کوم څیزونه د تا دپاره حلال دي دا خو حلال دي، دا اوبه چې ستا مخې ته پرتې دي دا خو حلال دي، همدا ته ولې نشي څکلی. د ایمان د وجې نه چې سړی روژه ونیسي چې الله تعالی کوم څیزونه په موږ باندې حرام کړي دي او بند کړي دي، نو یوازې دا یې نه دي بند کړي چې په روژه کې به خوراک څښاک نه کوي، دروغ هم بند کړي دي، غیبت او چغلي دا هم بنده کړې ده، پردی مال خوراک هم بند کړی په حلال طریقه چې نه او په حرامه طریقه نو پر مال هم نه خوري. د چا مال چې حاصلې نو په جایزه طریقه به حاصلې، صحیح عقیده او صحیح فکر په خپلو دماغو کې هغې له به ځای ورکړې، دروغ خبرو نه به په خپلو مزغو کې ځای نه ورکړې، دروغ خیالات به په خپلو دماغو کې نه ساتي. نو ایمان د وجې نه چې چا روژه ونیوله او احتسابا او د ثواب په نیت یې ونیوله چې ما ته به الله تعالی اجر راکوي،
نو غفر له ما تقدم من ذنبه د دې چې مخکې کوم ګناهونه دي هغه الله تعالی ته معاف. او د دې په مقابل کې چې کوم سړی دروغ وایي او د حرام او د حلال تمیز او فرق نه کوي او هغه روزه نیولي، نو دا هغه په دې روزه باندې د تیسم نه ملاوي. لکه په بل حدیث کې چې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. څوک چې دروغ وینا پرې نه دي، څوک چې دروغ خبرې پرې نه دي، والعمل به، او څوک چې په دروغ باندې عمل پرې نه دي. دروغ ویو دماغو کې هم دروغ ساتي، فکر هم د دروغو نه جوړي، عقیده هم د دروغو نه جوړي، او عمل او کردار هم د دروغو په بنیاد. فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. الله تعالی په دې څه کوي چې دې یا ډوډۍ نه خوري او یا اوبه نه څښي. الله تعالی چې دته وایي چې روزه ونیسه، نو دا دې وجې نه خو نه دی ویلي چې د غرمه خوراک نه کوي چې دا کمې پوره شي. څه کمې خو نه راغلی چې الله دې ته وایي چې مه خوره، دا خو د ده د فایدې لپاره ورته وایي چې مه خوره. دویم یو حدیث دی چې په هغې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، د ابو هریره رضی الله تعالی عنه او د ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنه په روایت چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ان للصائم فرحتين، د روزه‌دار د پاره دوه خوشحالۍ، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. یو خوشحالي و د پاره وخت ملاويږي چې کله دې روزه ماته، او دویمه خوشحالي و د پاره وخت به ملاويږي چې کله دې د خپل رب سره ملاويږي. اوس تاسو لږ سوچ وکړئ، په دنیا کې هر یو شی الله تعالی جوړه پیدا کړی. قرآن کې الله تعالی فرمایي سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. ډېر لوی شان والا دی هغه ذات الله چې خلق الازواج كلها، چې هغه ټولې جوړې پیدا کړي دي، انسانانو هم جوړې دي، د دې بوټو هم جوړې دي، او ډېر هغه څیزونه جوړې دي چې هغه تاسو نه پېژنئ. انسان علم لا د اوسه پورې هغې ته نه دی رسېدلی چې په هغې کې هم الله تعالی جوړې پیدا کړي. نو دا هر یو شی جوړه دي. اوس دلته دا خوشحالي م الله تعالی جوړه پیدا کړې ده. یو خوشحالي دلته ده د روژې په وجه چې په دې ماښام ټایم کې سړي ته د روژه ماتې په وجه کومه خوشحالي ملاوېږي. نه بس لږ صبر دی وکړي، خیر دی، روژه به را روانه ده، اوبه پکې بیا ستړي شوې به. نو للصائم فرحتان، د روژهدار دپاره دوه خوشحالۍ. یو خوشحالي د ماښام په وخت کې ده. د ماښام خوشحالي موږ ته ولې ملاوېږي؟ د ماښام د خوشحالۍ ته هر سړی خوشحالي، روژه ماتې، د روژه ماتې خوشحالي، ځکه چې سړي د سهار نه ډېر خوا څه خوړلي نه وي، څه څښلي نه وي، نو چې د یو څیز نه سړی منې شي او بیا ورته هغه شی میلاو شي، نو د هغې مزه ډېره زیاته وي. دا نن سبا خلک وایي په دې خوراکونو کې خوند نشته. چا په دماغ وایي چې پخوانی خوند دی، نو ځکه چې پخوا به دا څیزونه لږ کم وو، ډېر زر زر به نه میلاوېده، غوښه، چرګان، پولاوونه، دا څیزونه به ډېر، میوې، دا به ډېرې ډېرې نه میلاوېدې. نو څه وخت بعد به چې سړي ته میلاو شي، نو سړي به د هغې نه مزه واخلي. نورې وجې هم کېدی شي چې هغه به اصلي وي، دا اوس اصلي نه دي. خو یو وجه دا هم ده چې د کوم څیز نه ته منې شي او یو شی تا ته ډېر وخت میلاو نه شي او ډېر وخت بعد بیا میلاو شي، نو د هغې مزه بیا ډېره زیاته وي. نو د یو حلال څیز نه د بندېدو د دې مزې نه خو هر روژهدار خبر دی چې ماښام روژه ماتوي، نو د اوبو په خوند پوه شي، د شربت په خوند پوه شي، د کجورې په خوند پوه شي، د ډوډۍ په خوند پوه شي. خو چې کوم سړی 50 کاله او 60 کاله د الله تعالی د حرام کړی شوو څیزونو نه ځان بچ کړي،
الله تعالی ورته وایي دروغ مه وایه، نو دروغ نه وایم. څونه موده به یې نه وایم، بیا 80 کاله خو به دروغ نه وایم، 80 کاله خو به دروغ نه وایم، چې څو پورې ژوندی دی. حرام کار به نه کو، چغلي به نه کو، غلا به نه کو، ظلم به نه کو، فساد به نه کو. چې الله پاک د څه نه بند کړی یم دا ظلم دا به نه کو، پردی حق به نه خورم. دا مې روژه شوه. نو د یو څو ګنټې د حلالو څیزونو نه د روژې نه پس چې سړی ماتوي او په هغې کې څونه مزه ده په دې ماښامي کې، نو ته اندازه ولګوه وفرحة عند لقاء ربه، چې کله موږ د رب میلمانه یو بیا په جنت کې وایي سړی د الله تعالی میلمه نزلا من غفور رحیم، د یو مهربانه د یو بخونکي ذات د طرف نه ده جنت میلمستیا ده. په دنیا کې څوک د چا میلمه شي او روژې مې بیا هغه ولا په هغه روژه ماتي کې څونه ښه څیزونه تیار کړي. نو چې دا کوم انسانان دا 80 کاله د حرامو نه روژه ونیسي او بیا د الله تعالی میلمانه او الله تعالی پسې خورئ، نو د هغې مزه به څومره وي؟ د هغې مزې اندازه د دې روژه ماتي د مزې نه ولګوه. او دا دواړه مزې د یو بل سره تړلي دي، هر یو شی جوړه دی. که څوک د دې دنیا د دې افطارۍ او د روژه ماتي د دې خوند نه خبري، نو هغه په دې عقیده وساتي چې یو بل روژه ماتی دی د هغې خوند بیا ډېر زیات دی. دا هغه چا دپاره د روژه ماتي دا مزې دي د الله تعالی سره د ملاوېدو په وخت کې چې هغه د روژې په مقصد پوهېږي، د روژې په دې مقصد پوهېږي. د روژې مقصد څه دی؟ د روژې مقصد دا تقوا، د الله تعالی یره په زړه کې ساتل، د الله تعالی یره په زړه کې د ټولو نه ډېره زیاته دې له ترقي ورکول. د الله تعالی نه د یرې معنا دا ده چې الله تعالی دومره ډېر مهربانه دی او دومره ډېره انسانانو سره مینه ده چې دا څه جهان چې څه پیدا کړی دی دا یې د انسان لپاره پیدا کړی، او انسان د خپل عبادت او د خپل بندګۍ لپاره پیدا کړی. دا دومره ځمکې دا نظام، دا ستوري، دا اسمانونه، دا نور او دا سپوږمۍ او دا اوبه او دا هوا، دا چې څه مخلوق الله تعالی پیدا کړي دي، په دې ټولو کې د ټولو نه ډېر زیات غوروالی او فضیلت او عزت انسان له ورکړی دی. ولقد کرمنا بني آدم، موږ د آدم اولاد له ډېر لوی عزت ورکړی. خو د آدم اولاد له عزت ورکول د دې معنا دا ده چې دته موږ د عزت لارې کولاو کړي، چله مو ته ښودلی دی، دا مو ته دا لاره مو ته ښودی، په دې لاره ځه نو ستا په دې کې عزت دی. او هغه عزت او هغه احترام د ده دومره دی چې دته پته نشته چې د الله تعالی په نسبت باندې د هغه مؤمن قدر څومره دی چې کوم مؤمن د الله تعالی د هدایاتو، د الله تعالی د احکامو، د الله تعالی د وینا مطابق دا ژوند تېر کړي. دا لږ ژوند دی. دې ژوند کې دې ژوند ته پوره ژوند ویل دا ډېره عظیمه غلطي ده. که سړی دا مني چې دا یو ساده خبره چې سړی وکړي، که سړی دا مني چې د ما قدر د دې ځمکې نه زیات دی، ځکه په دې ځمکه زه ګرځم پاک ږدم، په دې زما بود و باش دی، دې کې زه کرل ریبل کوم، کور پکې جوړوم، اوسېږم پې د پاسه، نو د دې ځمکې عمر څومره دی؟ خدای خبر څو زره کاله به که څو لکه کاله به د دې ځمکې شوي، او دا ځمکه د انسان د خپو د لاندې ده. انسان د دې نه قدرمن دی. نو دا انسان بیا ایله 80 او 80 کاله عمر شو، پته ولګېده چې دا 80 او 80 کاله د انسان پوره عمر نه دی. که دا عمر نعمتي، که دا د دنیا دا عمر چې الله تعالی دا ژوند چې الله تعالی چاله ورکړی، که دا نعمتي، څنګه چې موږ دې ته نعمت وایو، دا د الله تعالی نعمت دی. نو که دا نعمت نو دا نعمت خو د ځمکې نه الله تعالی بیا موږ له کم راکړی او د ځمکې له الله تعالی ډېر ورکړی. نو بیا څنګه موږ دا وایو چې یا دا نعمت نه دی؟ که دا نعمت نو بیا دې له څنګه ډېر میلاو شو د ځمکې له؟
او چې د ځمکې له ډېر میلاو شو نو انسان ډېر عزتمند دی، دله دا نعمت ډېر پکار دی که د ځمکه ډېره زیاته عزتمند ده دې له دا نعمت پکار دی. پته ولګېده چې انسان د ځمکې نه ډېر زیات عزتمند دی، خو د دې باوجود د ځمکې د دونه وخت میلاو دی او تا ته د هغې نه ډېر زره منه په لکمه کروړمه حصه میلاو دی. پته ولګېده چې دا اصل ژوند نه دی. په دې ځمکه باندې به یو زوال راځي، یو فنا به پرې راځي، یوم تبدل الارض غیر الارض. دا ځمکه به بیا داسې نه وي، دا ځمکه به داسې نه وي لکه دا اوس چې څنګه ده، په دې به یو زوال راځي، دا به ختمېږي او انسان د دې دنیا نه به بلې دنیا ته ځي، د دنیا نه بلې دنیا ته تلل اصل ژوند به د هغه وي او د دې ځمکې بیا بل ژوند نشته. پته ولګېده چې د الله تعالی د طرف نه د انسان دپاره اصل ژوند دا نه دی، دا خو لږونه یو اصل یو ښودنه ده د دې دپاره. نو په دې کې د ازمایش او په دې کې د امتحان، د دې امتحان لپاره الله تعالی مختلفې طریقې پیدا کړي دي. په هغې کې د انسان امتحان دی، کاروبارونه جوړ کړي دي، په دې کاروبار کې د انسان امتحان دی، دوکه ورکوې که نه ورکوې، دروغ وایې که نه وایې، غلا غلطي کوې که نه کوې، دروغ قسمونه خورې که نه خورې. بیا د عباداتو یو نظام الله تعالی مقرر کړی دی، مونځ دی، روژه ده، حج دی، زکات دی. ځینې خلک زکات هم نه ورکوي، ځینې خلکو باندې حج فرض یې هغه هم نه کوي، ځینې به داسې چې روژه به هم نه نیسي، مونځونه هم ډېر خلک نه کوي. دا ټول د الله تعالی له طرف نه ازمایښونو طریقې دي. که په دې ازمایش په طریقه کې انسان د هغې خبرې پابندي وکړي چې الله تعالی د ده باندې کومه پابندي لګولې ده، نو د دې انسانیت په ترقي کوي، د انسانیت په ترقي کوي. دی به هغه معراج او هغه اوچتوالي ته رسي چې الله تعالی دی کوم ځای ته رسول غواړي او د هغې ځای انتها جنت دی. او جنت دومره اوچت دی او دومره لرې دی او دومره د مزو د عزت او د احترام دومره لوی سامانونه هلته پراته دي چې د انسان په سوچ کې نه راځي. په دنیا کې د انسان په سوچ کې ډېر څیزونه راشي خو نه حقیقت کې نه. هسې سړی سترګې پټې کړي او ځان په تصور کې باچا کړي، بیا دې سترګې ښکاره کړي او وغړوي، بس هماغسې وي چې څنګه وي. ډېرې ځان له په هوا کې څه قلاګانې جوړې کړي، د تصوراتو په دنیا کې ځان له څه ښه هر څه یو بلډینګونه جوړ کړي، کوم ځای ته ځان ورسوي، کوم ځای ته ځان ورسوي، بیا حقیقت کې هغسې نه وي. هغه تمناګانې، هغه ارزوګانې، هغه ارمانونه ضروري نه چې ټول په دې دنیا کې پوره شي، خو جنت یو داسې ځای دی چې په هغې کې د انسان د تمنا او د ارمان او د ارزو نه ډېر مخکې څه دي، ډېر مخکې د انسان په زړه کې په تصور کې هغه څیزونه نه دي راغلي چې الله تعالی به هلته انسان له ورکوي. نو دې دپاره الله تعالی دنیا ته د انسان د ازمایش دپاره راولي، ازمایش دپاره، امتحان دپاره. او امتحان کې ازادي پکار ده چې دا انسان څه کوي نو الله تعالی ورپسې پړی سس کړی چې ځه مخکې چې کوم ځای پورې ځې هلته ځه. البته یو حد د الله تعالی په نظم باندې مقرر دی چې د هغې حد نه دی افاظونه بیا یې نه پرېږدي. د دې امتحاناتو لپاره الله تعالی انسان دنیا ته رالیږلی نو د دې وجې نه ورته وایي چې تا کې تقوا پکار ده. کله الله تعالی د انسان ډېر زبردست مدد وکړي په دې د نیکۍ په یو کار، کله کله خو نیکي ورته ګرانه کړي، دی یو نیکي کول غواړي او ورته ګرانه کړي او د ده دا خیال یې دغه نیکي خو ما حاصله نه کړه، زه چې ناکام شوم ځکه زما خو په زړه کې دا وه چې زه به دومره نیکي حاصله کړم. الله تعالی وله د هغې نه زیاته ورکوي. الله تعالی په نیت باندې سړي له حدیث کې راځي یو سړی وایي چې فلانکي ځای کې یو سړی دی او ډېر د نیکۍ کارونه کوي، یاره پر غریبانانو باندې په مخه ډوډۍ خورئ، کورونه وله جوړوي، علاجونه وله کوي، دا ول جامې وله اخلي، د غریبانانو د سکول فیسونه ورکوي او دی دا خبره واوري د ده په زړه کې راشي یاره که ما سره دولت وی او داسې کار ما کړی نو الله تعالی وایي بس تا لپاره ما تا کړی نه دی خو تا له ما ولي مقصد دی خو په ثواب کې دی. که په بل څه کې د مطلب خو بیا خو ټیک شو، بیا خو ته ورانۍ کې چې مطلب دی په شهرت کې دی، په مشهورتیا کې دی او غواړی وی چې نه نه ما به د خدای رضا حاصله کړې وي نو دا کار خو بیا خو ته ورانۍ کې دورنګي کې. او که دورنګي نه کوي مطلب دی د الله تعالی رضا چې دا کارونه مې ځکه کړي وی چې الله رانه رضا شوی نو بس الله رانه رضا شو.
ځینې خلک تپوسونه کوي سوالونه کوي ما نه مخکې په یونیورسټۍ کې یو هلک سوال وکړو ډېر سوالونه یو پکې دا چې یاره جي یو غریب سړی دی د هغه په زړه کې دا وي چې زما حج ته لاړی او ما د غریبانو خلکو مدد وکړی نو زه ډېر زیات ارمان کوم چې زه حج ته لاړی خو د حج ته نشم تللی او یو مالدار سړی دی نو چې کله هم غواړي نو حج ته ځي روژه کې هلته په حرم شریف کې روژه تېروي په کال کې 10 ځله عمرې له تللی شي زه یو ځل هم نشم تللی هغه په ټول عمر کې څو حجونه وکړي زه په ټول عمر کې یو حج هم ونه کړم نو دا خو ډېر لوی فرق دی نو دا فرق په دې خو زه نه پوهېږم چې دا مطلب یې دا دی چې دا ولې خدای پاک دا فرق ساتلی نو ما ورته ویلي ستا په دې حج کې مطلب د خدای رضا ده که نه چکر له تلل دی مطلب سیل دی مطلب دی که د الله تعالی رضا دی مطلب ستا مطلب د الله تعالی رضا یي چې حج له ځکه لاړی چې الله رانه رضا شي نو تا ته پته نشته که ستا په زړه کې دا ارماني چې زه حج له د الله د رضا دپاره لاړی د الله تعالی د دربار دومره لوی دی چې د تلو نه بغیر تعالی د حج هغه ثواب درکړی ته به په قیامت کې دا وینې چې تا په عملنامه کې به د حج ثواب وي او که نه مطلب د چکر وي نو بیا پته ولګېده چې بیا دروغ مه وایه که نه چې مطلب د چکر دی وایي چې حج ته لاړی د ثواب مې لاړ که چکر دپاره وایه نو دا ضروري نه ده چې د هر چا په زړه کې چې څه راځي نو الله تعالی دې ول هغه ورکوي یو سړي په دې د ناک په طریقه باندې یو شی ویلی دی چې هغه وایي خدای پاکه 50 زره جیب ځمکه راکړه او دونه هوایي جهازونه راکړه او په دنیا کې چې داسې بینکونه دي دا ټول زما شي او 10 زره که 100 زره مې میخې پکار دي او دومره مې ګډې ویزې پکار دي نو دا ولې ته وایې نو دا به ټول ستا شي نو مطلب دا ته دې بل چا له څه نه ورکوې خو د صحیح نوم دا به ستا وي ټول نو دا ارمان خو پوره کېږي نه نو پته ولګېده چې ته مزې غواړې که د الله تعالی رضا غواړې که ستا پر سوال کې مطلب مزې نو مزې خو د هر چا په نصیب کې به څه کم یو څه به زیات او مزې پوره کېږي نه مزو دپاره د دنیا نه ده جوړه مزو دپاره آخرت دی هغه بیا حاصل او که ستا مقصد د الله تعالی رضا وي نو تا چې په زړه کې دا راغلی دی یو نیکۍ په باره کې چې یاره دا نیکي ما کړې وې او دونه وس مې وی چې دا نیکي مې کړې وې دونه وس مې وی چې دا نیکي مې کړې وې نو بس هغه نیکي وشوه ستا مقصد د الله تعالی رضا هغه حاصل شو هغه میلاو شو او کېدای شي داسې ډېر خلک چې هغه حجونه له ځي او د هغه حج اړو قبلېږي نه هغه په حدیث کې دا هم راغلي دي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې رب صائم ليس له من صيامه الا العطش ډېر خلک روجي نیسي خو د روجې د نیولو په نتیجه کې هغه ته هېڅ نه میلاوېږي سوا د دې نه چې تږی تږی ټوله ورځ ټوله میاشتې روژې ونیولې نو څه جوړ شو څه ورته میلاوړي هېڅ هم میلاوړي به تږی وږی ګرځېده نو څه میلاوړي او غویه چې بیا په غوبر تړلی وه کتولی به یې ورته خولې ته اچولی نو هغوی ته به ثواب میلاوېده چې هغه به د هغې نه شوړه نه واله شي ثواب خو نه میلاوېده خو شوړه یې والی نه شو خولې ته یې کتولی پروت او کتولی ته درې که شوړه وایي که نه وایي همداسې هغه انسانان دي چې هغه په دې وجه باندې څه نه خوري او نه څښي چې د غیرت کتولی یې خولې ته پروت وي وایي که روژه مې وخوړه خلک به راته بې غیرته او چې قتل کوي نو په دې خو بې غیرته نه ښکاري نو قتل کوي چې غلا کوي نو په دې خو بې غیرته نه ښکاري نو غلا کوي چې دروغ وایي نو په دې خو بې غیرته نه ښکاري نو دروغ وایي چې مسلمان له دوکه ورکوي نو په دې خو بې غیرته نه ښکاري نو دوکه ورکوي چې حرام ګټي نو په دې خو بې غیرته نه ښکاري نو حرام هم ګټي ظلم کوي پردی حق وایي ناروا کوي ځکه چې هغې کې د غیرت او د بې غیرتۍ سوال نه خو روژه خوړل ورته بې غیرتي ښکاري نو یو کتولی خولې ته پروت وي نو ماښام روژه ماته کړي سهار یې بیا ونیسي بیا یې ماښام ماته کړي ټوله ورځ وږی تږی ګرځي هېڅ ثواب ورته نه میلاوي ورب قائم ليس له من قیامه الا السحر او ډېر خلک د شپې تهجد کوي نفلونه کوي ټوله شپه په نفلونو ولاړي خو دته سوا د بېخوبۍ نه هېڅ نه میلاوېږي ځکه د خدای دپاره خو نه کوي الله د رضا دپاره خو یې کوي نه ټوله شپه خدای ته جاړي خو د دنیا دپاره ورته جاړي د دنیا دپاره ورته جاړي الله د رضا دپاره خو ورته نه جاړي چې خدای پاک ته رانه رضا شي ګناهونه مې کړي غلطي مې کړې ده معافي راته وکړي دې دپاره خو نه کوي او کله کله د ریا دپاره کوي خلکو د ښودنې دپاره یې کوي یاره بېګا وي د شپې 2 بجې پاڅېدلی یم تاسو تاسو کړه کړو او که کړه کړو او که نه خو ته ما ته دا ښایي چې زه بېګا د شپې 2 بجې پاڅېدلی یم تهجد مې کوم نو ما ته څه وې
ته ما ته وایې چې زه به تاله څه درکړم زه خو ځان نه بنده یم زه به تاله څه درکړم الله پاک ته هسې پته ده چې ته پاسېدلی وې که نه وې پاسېدلی نو ما ته د وینا حاجت نشته یو سړی چې نیکي وکړي او بل ته وایي ما دونه نیکي وکړه نو دې معنا دا ده چې ده سره دا خطره ده که ده ته مې ونه وې نو نیکي مې هسې لاړه نو هسې ځکه لاړه چې خدای دپاره خو دې کړې نه ده او خلکو ته پته هم نه لګېده نو تاسې په تشو کې لاړې دا تصور د دماغ نه ایستل پکار دا مضمونه دا تصور وباس من صام رمضان ایمانا واحتسابا رمضان روزي نشي نو په دې وجه ونیسو چې دا د ایمان تقاضا ده او په دې به الله تعالی اجر راکړي واحتسابا او ثواب به د الله پاک نه غواړي نو غفر له ما تقدم من ذنبه نو بیا به د هغه ګناهونه معاف کړي ګناهونه خو مونږ کړي دي او ګناهونه خو انسان نه کېږي انسان ښه انسان دې ته نه وایي د هغه نه به ګناه نه کېږي د خلکو دا تصور او دا خیال دی چې ښه انسان دې ته وایي چې ګناه نه کوي ګناه خو فرشتې نه کوي او پیغمبران نه کوي باقي خو خلک نو ګناه غلطۍ خو د خلکو نه کېږي كل بني آدم خطاء د آدم علیه السلام د هر بچي نه غلطي کېږي وخير الخطائين التوابون چې څوک غلطیانې کوي په هغو کې ښه خلک هغه دي چې توبه وباسي غلطي نه کېږي نو توبه وباسي د غلطۍ جبیره او د غلطۍ پټۍ چې ده هغه توبه ده صرف د انسان نه غلطي وشي بیا هم چې الله تعالی نه معافي وغواړي په صدق باندې معافي وغواړي نو الله تعالی یې معاف کوي او الله تعالی وایي زما په دې پروا نشته زه یې معاف کوم نو غلطۍ خو د انسان نه کېږي غفر له ما تقدم من ذنبه نو مخکې چې کومې غلطۍ درنه شوي دا به درته معاف شي پردی حق درته نه معاف کېږي که د چا کور دې روان کړی د چا جب دې والی څوک دې توت ته خېجولی چا له دې دوکه ورکړي د چا مال دې د هغه د مرضۍ نه بغیر حاصل کړی چا باندې دې غلط شی خرڅ کړی د چا په حق دې قبضه لګولي چا له دې دوکه ورکړي او په دوکه دې په یو شی خرڅ کړی شی د هغه قیمت و نه و ما ته یو مولانا قصه کوله هدایه یو کتاب مشهور کتاب دی په هره مدرسه کې په هره مدرسه کې به سلسل نسخې پرتې نو هغه وایي چې ما یو مقتدي مې راته ووایي چې کتاب دله واله مې ما سره هدایه نه وله ما ورته چې هدایه را راواله وایي هغه چې بازار ته لاړه او دوکاندار نه تپوس وکړي چې هدایه پکار ده نو هغه دوکاندار ته پته ولګېد دی خو هدایه نه پېژني عالم خو نه دی هغه ورته وایي چې دا خو داسې کتاب دی دا پاکستان کې نن سبا نشته او دا خو د بیروت نه راځي او د لبنان نه راځي او دا نن سبا بلکل شارټ شوي دی نه راځي په هغه زمانه کې په 200 روپۍ هدایه کېده او په هغه غریب باندې په 800 روپۍ خرڅه ځکه چې هغه ته پته وه چې دته هدایه پته نه لګي هدایه څه ته کتابونه دا ډېر ښه ډک کتابونه پراته دي دا دوکان ډک دی وایي دا نور کتابونه دي خو هدایه داسې کتاب دی دا ډېر نایاب کتاب دی دا نه میلاږي داسې نو هغه چې هغه مولوي صاحب چې ما له راوړه ما ورته ویل په څه واغسته وایي دا خو ډېر ګران کتاب دی خو نه میلاږي ته ډېر راوړه په 800 روپۍ نو بیا په شی په خپله ورغلی دی دوکاندار کاکا به یې پوه کړی ټول دوکانداران خو یو شان ته نه یو بهرحال داسې هم پکې چې هغه سړي ته ګوري چې دا سړی د کومې قبیلې نه دی د هدایې والا دی او که نه د هدایې پېژني که نه پېژني نو بیا بیا 200 روپۍ شی په 800 روپۍ خرڅ نو دا ظلم ولې کوې ته خدای نه منې خدای نه الله تعالی ته نیني هغه نه پوهېږي غریب خو ساده شو ځه او هدایه نه پېژني نو ته خو هدایه پېژنې او ته دا هم پېژنې که نه چې خدای پاک تعیني که نه دې وخت کې نه بیا الله پاک غیر دی نو مونږ خبرې خو ډېرې کړو او که هر سړی راوالی په خبرو باندې نو هر سړی سم قلقلا خان دی یو ځل ما په یو جومات کې تقریر وکړو نو یو کس ما ته وایي تا له صرف مسلې راځي او ما له ورسره ټسلې هم راځي نو ما ویل ټسلونه خو نه یم خبره نه مې دغه شی زده کړی په دغه نه پوهېږم او دا مسلې خو ښې دي ښه ده چې درځېدله خو دا ټسلې پکې څه ته وایي خو بیا چې کله د عمل میدان راشي د حرام او نو بیا 2 روپو ته په ایمان کې ټینګ یو زمونږ ایمان بیا په 2 روپۍ باندې بلکل اخوا دېخوا کېږي نو پیسې ته چې څوک د ټینګې نه وي شهرت ته چې څوک د ټینګې نه وي مفاد ته چې څوک د ټینګې نه وي نو دا څنګه ایمان شو په دې ایمان باندې به ته په دې صراط څنګه ځې په هغه ډېر ګران تلل دي قیامت چې کومې مرحلې دي نو په هغې کې څو مرحلې داسې دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي
چاره تپوس کو حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها او یا بل چاره تپوس کړو د خدای پیغمبر داسې موقع راځي چې موږ به تیار یو په قیامت کې قیامت ډېر خطرناک وخت دی موږ به تیار یو نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم یو څو زینه داسې دي چې پای کې څوک چاته نشي یادېدل چې کله عملنامې تقسیمیږي نو په هغه وخت کې چاته څوک نشي یادېدل هر سړي سره بزان د خپل ځان غمي چې ما څه کړي په دنیا کې را ما نه ملاويږي دي هر سړي ته دا کتاب اجرا خپل کتاب دیواله تا یو کتاب لیکلی دی هر سړی مصنف تاسو موږ څونه کتابونه لیکلي څه وایو دا لیکلی کېږي څه کوو دا لیکلی کېږي زموږ د عمل چې کومې نتیجې دي دا لیکلی کېږي چې دا عملنامې هر چاته ملاویږي نه په هغه وخت کې به سړي سره غمي چې خدای ماله به په کوم لاس کې راکوي عملنامه په ښي لاس کې به یې راکوي که په ګس لاس کې په ځینو علاقو کې ما دا واورېده چې مړی خښی نه وي دا ګس لاس دې پرېږدي دا د بېوقفتوب انتها ده نو چې ما تپوس وکړه چا چې راته دا خبره کوله وایي چې ما تپوس دا لاس دې ولې پرې کوې مړ نه شو بېعزتي کوې د مړي لاس دې ولې پرې کوې چې لاس دې ځکه پرې کوو چې عملنامه ورته په ښي لاس میلاو شي چې ګس لاس دې مونږ پرې کړی نو عملنامه به ورسره دا دماغ دی د خلکو چې ګس لاس دې پرې کوو نو ملائک به بیا مجبوره نو که بل لاس خو به یې نه نو دا ملائک دا دومره د قلقله زویری چې دی ملائکو ته مجبوروي نعوذ بالله د خدای خلاف سازش کوي چې خدای ته خو وایي چې په ښي لاس به یې په ګس لاس به یې ورکړم خو ما دې ګس لاس پرې کړو ته ولا څنګه ورکوې په ګس لاس نو دا مسلمان دی دی خدای پېژني نو یو دا موقع ده چې په هغې کې عملنامې تقسیمېږي نو په هغې کې به خلک د خلکو نه هېري بیا بل چې کله دا عملونه تللی کېږي نو که ذره پې زیات شو هغه یو د ګناهونو هغه پړلا او هغه چابړی پې دروند شو نو بیا خو سړی غر کړي څه پته لګي چې ګناهونه بل ته وایي چې ما ګناه نه مړه ما خو دومره ګناه نه ده کړې ګناه تا ته پته نشته د ګناه وزن څومره دی حدیث کې راځي حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها د حضرت صفیه رضی الله تعالی عنها مبارک یو خبره وکړه یو خبره وکړه خبره نامناسبه وه داسې راځي انسانانو کې نبی علیه الصلاة والسلام ته وفرمایل لقد تکلمت بکلمة تا یو داسې خبره وکړه چې لو مزج بها البحر لمزجته که د دې خبرې نه څه شی جوړ شي دا لیکوډ شی دی دا د دې نه څه شی جوړ شي دا داسې معلوم شی شي او دا په سمندر کې ور واچولی شي دا تا چې کومه خبره د غیبت وکړه هغې دا ویلي وی دا لویشتي نه کړه پښتو کې چې موږ وایو وی دا لویشتي نه کړه دا دومره یوه لویشت بدونه خبره یې کړې او دا عام روایت دی خلک یې بلندې سړي ته وایي یو ته وایي دا دوه چته دی بل ته وایي دا لویشتینک دی بل ته وایي دا داسې دی نو حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها ته نبی علیہ السلام فرمایي چې که ستا د دې خبره ستا دا خبره په سمندر کې ور واچولی شي په سمندر کې نو د سمندر ټولو د اوبو خوند به بدل کړي سمندر د اوبو خوند به بدل کړي مونږ کله غیبت وکړو مونږ ته دا بله وړه خبره ده خو پکې شته دا خو داسې دی مونږ ته دا پته نه لګي چې د دې خبرې نتیجه به شي دا خبره څومره ده خدای په نظر باندې څومره غټه ده دا به ځکه چې دا وزن په دنیا کې نه کېږي وزن به په آخرت کې کېږي هلته به الله تعالی تلي چې ستا د دې خبرې وزن څومره و دا تا چې کوم دروغ ویلي د دې څومره وزن و په ګناه کې دا تا چې کوم غیبت کړی و د دې په ګناه کې څومره وزن و دا تا چې کومه چغلي کړې وه د دې په غیبت د الله تعالی سره د دې څومره وزن په ګناه کې د دې وزن څومره و دا تا چې پردی مال خوړلی او چا له یې دوکه ورکړې وه نو د دې د ګناه په وزن کې څومره دا څومره لوی دروند شی و تا ته د دې د وزن پته نه لګي نو مونږ غلطیانې کوو خو مونږ بیا د هغې د توبه ځکه نه وباسو چې مونږ مړه دا وړه خبره ده او درېیم هغه ځای چې په هغې کې به څوک چاته نه یادېږي نو هغه د صراط باندې تېرېدل دي چې ډېر زیات نری دی د هغې کې د هغې خوا و شاته کونډې دي څوک په هغې رواني نو د جهنم نه کونډې راځي هغه کونډې سړی راکاږي لکه کله کله ته په یو افسرو باندې تېرېږي
ستا په جب کې تماچه یا ګولۍ یا چې د چرسه وپیمي نه په خپله در باندې اواز کوي. دغه شان دی د جهنم باندې د پاسه چې دا کوم پل دی چې موږ ورته پل صراط وایو، نو په دې پل صراط چې ته تېرېږې نو دلته کونډې دي بیا. نو که تا کې څه غلطي ستا په مزغو کې دلته څه غلطي نو کونډې به په خپله اټومیټک راځي او راکاږي به دې ښکته. که ستا په دې لاسو کې څه غلطي، ستا په دې سترګو کې غلطي، ستا په دې غوږونو کې غلطي، ستا په دماغو کې غلطي، ستا په دې لاسو او خپو کې غلطي، نو هغه د لاسو او د خپو غلطۍ هلته بلکل داسې دی لکه یو چپ چې لګېدلی، لکه دا ګایډډ میزایل چې کوم یو میزایل وي، نو هغه میزایل به چېرته ځي؟ هغه به هغه ځای ته ځي چې هغه چپ هلته کوم چې لکه زما ستا په دې موبایل کې چپ پروت دی، سیم پکې پروت دی، نو هغه سیګنل چې که اواز زما نمبر میلاو شي نو هلته کې چې زه یم په هغه نمبر او په هغې اواز هلین به په هغې پسې راځي، خبره به هم زما دې سیم له راځي. داسې چې زما ستا په دې دماغو کې چې کوم ګناهونه کومې غلطې عقیدې دي، زما ستا په دې زړه کې دلته چې کومې غلطیانې دي، په دې لاس او خپو چې کومې غلطیانې مونږ کړې دي، نو دا داسې وګڼه لکه دې پسې چیپونه پراته دي، هغه چیپونه مونږ نه یو. نو هغه صراط باندې چې ته تېرېږې نو هلته به هغه کونډې په خپل هغه ګایډډ میزایل نه دي، هغه د هغه چپ نه خبر دی چې کوم چپ کومه کونډه به کوم یو شی رانیسي، نو هغه باندې چې تېرېږې نو هغه کونډه به یې رانیسي، په خپل هغه اټومیټک نو به جهنم ته ښکته ورسي. هغه سړی به بچ کېږي چې هغه سره چپونه میپونه نه وي، هغه سړی به بچ کېږي چې د هغه عقیده پاکه وي، هغه سړی به بچ کېږي چې د هغه عمل پاک وي. دا روژه زمونږ د دې عقیدې او زمونږ د دې عمل د پاکولو دپاره ده. که په دې روژه کې د چا عقیده پاکه نه شي، قرآن یې زده نه کړي، قرآن نه خبر نه شي چې قرآن څنګه عقیده وایي، قرآن څنګه اخلاق وایي خلکو ته، پیغمبر صلی الله علیه وسلم څنګه اخلاق وایي، بیا د هغه کردار پاک نه شي، د هغه عمل پاک نه شي، ټوله ورځ لالې اوبه نه څښي او بیا لګیا دی دروغ وایي، نو دا د څنګه عقیده جوړه شوه، دا د څنګه پوه شو، دا د دروغ نه توبه نه وباسي، دا د غلا نه توبه کوي، دا د فضولیاتو نه توبه کوي، دا روژه څنګه تېروي، دا ټوله ورځ ودی. تاسو ته پته ده په دې روژه کې د خلکو مختلف قسمه خوی دی، د چا د خوراکونو شوق وي نو ماښام یو د دنیا جهان هر شي راوړي، ته به وایې چې دا هم ده دپاره پیدا دي بس، او هغې راوړي به دسترخوان، او دی خیال چې غرمه مې نه ده خوړې نو د دواړو د کمۍ به نن پوره کوم. ما ته د خپل وړوکوالي خبره یاده ده، په وړوکوالي به خلکو ویله مونږ په کلي کې یو کس ما چې مدرسې ته رالم نو چې بیا کلي ته واپس لاړم نو تراویح مې ورته ویلې په قلاره قلاره نو ایو ما ته وایي خدای دې وکړي اوس مړ دی، ما ته ویل تراونه دې راته مونځ جوړ کړو، ویل تراونه دې راته مونځ جوړ، نو ما ورته ویل داسې بل څه شی دی، وایي نه وایي دې ته د تراویح ولې وایي، نو ما یې تراویح ورته ځکه وایي دا ترویحه د روح اسانۍ ته وایي او قلاروالي ته وایي، په قلاره قلاره وایي نه نه وایي دا تراویح ورته ځکه دا تر نه دی، په تر به یې کوې. ما دا ورته ته داسې جواب دا جاهلان دي، دا تراویح د پښتو ټکی دی چې دا په تر دي، او بیا وایي دا ځکه چې دا د ورځې سړی ډوډۍ ونه خوري او ماښام بیا ډېره وخوري، نو الله پاک ته خو پته وایي دا بندیان خو بیا ډېره خوري، نو دا خو هسې نه ازمېږي، نو دا 20 رکعته یې ورته کړي دا په ټکه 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 چې دا ډوډۍ هضم شي، ځکه چې پېشمني والې بیا خوړل غواړي، خېټه کې ځای وشي. که زموږ د مسلمانۍ دا حل چې مونږ روژه صرف د ډوډو د خوراک دپاره او د ډوډۍ نه د مزې اخیستو دپاره او بیا تراویح صرف د ډوډۍ د ازمولو دپاره او ختمونه د ډوډۍ د ازمولو دپاره، نو بیا خو نه پوهېږم چې بیا به د دې فکر سزا به څه وي، الله دې مونږ معاف کړي، د دې فکر به څه سزا وي په قیامت کې، د پته نشته چې د اسلام او د قرآن او د روژې او د تراویح د دې مذاق او د دې د خندا د دې کومه سزا ده په قیامت کې. دا الله تعالی زموږ د تربیت لپاره یو نظام جوړ کړی چې دا ټوله میاشت ده، یوه ورځ نه ده، په دې ټوله میاشت کې ټول ماحول دی، یوازې ته روژه نه یې، دا نور هم خلک روژه دي، نو په دې ټوله میاشت کې بیا قرآن زده کول، قرآن اورېدل، الله سره تعلق جوړول، دا اعتکافونه دي. ما ته یاد دي په کلي کې یو ځل ساده کې ناست وم، نو ما د دوکاندار سره مې یو کس راغی، وایي څنګه یې کاکا، وایي یاره ډېر مزې وې، هغه 10 ورځې تېرې شوې زما، نو هغه ته ما داسې چل وایي دا مونږ په شریکه کېنولې وې اعتکاف ته،
لکه خلک د دینه دا جوړ کړي چې د اعتکاف ته په جماعت کې دا داسې یو بیګار غونته کوي په خوا چې به بیګار دا نوابان چې کوم ځای کې وکړه کوم علاقو کې نه بیګارونه به خلکو کول نو لکه سړي سر به یو سړی راځي کور سر به یو سړی راځي نو دی وی چې لکه د جماعت کې د اعتکاف ته سړی کېنول دا یو بیګار دی یو ګوډ یو شل یو لون یو چې ما ته کول مونږ ته کې سړی ووایي او هغه ته به په دماغ کې خواشي 700 روپۍ به هم درکو او ماښام مالې به دا د بردست رو جماعت دی او د پېشمني مالې مو کېنه څه کوي نو ټول په جماعت دی وده کېږي نو به دی بیا دا خوراکونه ته پروت ټول ورځ شپه بیا وده او که په جماعت کې د 2 او 3 کسانو زیات کسان په اعتکاف کې ټول غب لګي نو ته غب دلته ناست وي اعتکاف په دې لپاره چې ته د دنیا نه راکټ شي خپل رب سره تعلق جوړ خپل ګناهونو معافي وغواړي او کې دې چې تا باندې هغه د ليله القدر شپه ته به پوه شي چې دا د ليله القدر ده نه په هغه ورځ به الله تعالی ډېر زیات معافي به وغواړي الله تعالی به غلطۍ معاف نو زموږ په علاقو کې دا مشهور ده وی ليله القدر کې وی سوال قبليږي څنګه سوال قبليږي وی یو خدای چې کوم دنه بعد د شپې وی چې خدای پاک دا د سرو زر نو هغه خاون نه د سرو زر سوټه جوړ نو بیا به وی چې لګ به ته خرڅول داسې ناکش نه کوته دی بیا خرڅ کړه او بلکې الله بیا د شو قدر پته مو نو بیا به چې خدای اوسې بني ادم کې نو بیا بني ادم نو داسې قصې د دې نه مو عقیده جوړي نو خدای ته وګوره د قصونه عقیده مو جوړه عقیده د قران نه جوړه قران په کې واوره چې د چا عالم تکینه او غیر رجی ماته یو آیت او حدیث راته وایا قال ته وینو مجبور هغه ته رجی مونږ ته په روزه کې داسې جمعه نه ده پکار په دې روزه کې پای کې د قران درس نه یو پای کې د حدیث درس نه داسې جمعه نه ده پکار چې اخر په روزه کې په قران بیان نشي په روزه کې په حدیث بیان نشي او تا روزه کې د دې خبرې وخت نه چې ته آیت زده کې یو حدیث زده کې اخر ته کله زده کې په قبر کې زده کې ته کاروبار نه وته کله وزګارې کاروبار نه وته وزګارې یا شل شي یا علوم شي او یا بالکل پکړ کې پریوځي اشه کوته نه وزګارې نو دا غیر مخ کې چې بل څوک دی وته راوزګار کی نو په خپل وته ځان لګ راوزګار کړي دې روزي نه फायदा غستل غواړي دې وجه نه په حدیث کې دا راځي روزه په چا 13 شو دی ونه بخلې شو نو نبی له سلام ته خیری کوي پیغمبر ته خیری کوي رحمت للعالمین جبريل علیہ السلام خیری او پیغمبر علیہ السلام په امین ځان داسې تمخلان په دنیا کې ډېر زیات خياران چې موقع راته مارکیټ چې لکه مارکیټ ور روان دی به څنګه چللې سودا غشتل غواړي او خرڅول غواړي او خرڅول هغه غشتل شي خرڅول غواړي دینه خبره خدا روانه روزه چې دی دا د نیکو یو مارکیټ راځه د نیکو موسمي بهار دی سپرلې د نیکو ردیش پرلینا په پورا مانو کې फायदा غشتل غواړي د الله تعالی موږ تاسو لپاره د خوشاله د جنت د ګټلو د خپل ګناونو د معافي الله تعالی ته د نږدې کېدلو د خپل ځان د اصلاح د خپل عقیده د اصلاح د خپل عمل د اصلاح د دې لپاره الله تعالی موږ ته مقرره کړی دې مقیره फायदा غشتل غواړي او خوش قسمته کس هغه چې د روزي میاشت تیریږي او الله تعالی یو لیست جوړ کړی چې پاره کې الله تعالی د هغه خلکو نمونه لګي چې کبه بخلي موږ ته خبره نه لګي نو دونه نیکی پکار ده دونه د خپل ځان صفائی پکار ده د خپل عقیده صفائی پکار ده د خپل عمل صفائی پکار ده د خپل کردار صفائی پکار ده د خپل مال صفائی پکار ده په دې روزه کې چې ته زکات ورکې نو په بل میاشت کې چې ورکې نو هغه په یو پلس ثواب دی دې کې دا څه ده لکه چې تا او یا زکات دی 1 روپے زکات دی ورکړم دا چې لکه تا چې 90 روپے په زکات دی نو دې د نیکونه او دا د برکتونو میاشت ده په دې کې په مؤمن پر رزق کې اضافه کیږي دې کې یو سړی ته غریب د غربت احساس کیږي چې لکه ما دا روزه ټول ورځونی ولا او سمونه خورل د غرمې او ډوډۍ مې ونه خوړه او به مې ونه څکلې وږی ته شم یاره چې چا په کور کې په مخه د لوګي نو دا به څنګه چلی نو چا ته وایي ما خو دا هغه سړی دروازه معلومه کا دا هغه سړی کور معلوم کړي چا کړه لوګي تیریږي لا شو کله کوم دی هغه سوار کا د دې خبرې احساس وکړه الله تعالی ولید چې الله تعالی ولید الله تعالی به د قیامت پر ورځ باغه ګرم ورځ باندې تعالی د خپل عرش په سوري کې زیات درکې د دې خبرې غمو او بیا دا وګړو روزه ونیسه یو دا روزه چې ما خام به ماتو خو یو بل روزه چې هغه بشر په آخرت کې ماتول غواړي
هغه د حرامو نه روژه ده، هغه د ګناه نه روژه ده، د الله تعالی د نافرمانۍ نه روژه ده، هغه د الله تعالی د بغاوت نه روژه ده، هغه د ظلم نه روژه ده، هغه د پردي حق د اخیستو نه روژه ده. نو د هغې ګناهونو نه یو اوږده روژه نیول غواړي چې د دې روژې د ماتولو په دې ماښام کې څومره خوند دی. نو دا اوږده روژه د سړی 50 کاله ونیسي، د دې به بیا په قیامت کې چې الله تعالی بیا سړي له مېلمستیا ورکوي، هغې به څومره مزه وي. بس د هغې مزې په انتظار باندې اوږده روژه نیول دي. الله رب العالمین دې ما له او تاسو له صحیح روژې د نیولو او په دې روژه کې د خپلې اصلاح کولو او د خپلې عقیدې، د خپل فکر، د خپل عمل له اصلاح او بیا په حلاله باندې د روژې د ماتولو او د حلال روژې او د حرام په منځ کې د فرق کولو، د دې الله تعالی موږ له توفیق راکړي. خو یوازې په دې کار نه کېږي چې ما دعا وکړه او تا پې امین وي او ځکه خیر خدای به توفیق راکړي او ته چې څه کېږي څه مخې ته راځي نه ورځه پې، نو داسې کار نه دی پکار. نه، دا به داسې کوو چې موږ به په خپله به دې غور کوو، سوچ به پې کوو چې هغه کومه خبره ده چې هغه زموږ د عمل سره تعلق ساتي، زما د کردار سره تعلق ساتي، د خپل کردار او خپل عمل اصلاح پکار ده. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. په آخر کې ستاسو د ټولو شکریا ادا کوم چې تاسو دلته توجه خبرې واورېدې او د ټولو نه زیاته شکریا خو د خپل ورور اکبر علي خان صاحب ادا کوم چې دوی ډېر په سوز او ډېر په مینه او ډېر په همت باندې د دې پروګرام اهتمام وکړو، تاسو ته دعوت درکړو، د دې ځای د انتظام یې وکړو او ټوله ورځ په دې انتظار وو چې خلک راغلی او دوی د الله د دین خبرې واورېدې. نو زما د زړونو دا دعا ده او تاسو د زړونو دا دعا وکړئ چې الله تعالی د دې مشکلات آسان کړي او د دې چې کوم ارمانونه د الله د دین د خدمت دپاره دي، د دې ډېر زیات ارمانونه دي د الله د دین د خدمت دپاره چې خلکو قرآن زده کړی، هغې دپاره د دې ډېر زیات محنت دی، ډېر همت دی، ډېرې قربانۍ دي. زما دا دعا ده چې الله تعالی د دې د قربانۍ په خپل دربار کې په ډېر قیمتونو باندې قبولې کړي او موږ او تاسو له الله تعالی د خپل د دین د خدمت ډېر توفیق راکړي او الله تعالی موږ له توبې توفیق راکړي او موږ له الله تعالی د خپل ځان د اصلاح توفیق راکړي او زموږ د وطن الله تعالی د اسلام په اعمالو باندې او د قرآن او د سنت په عقیده او د قرآن او د سنت په عمل باندې الله تعالی دا وطن ګلې ګلزار کړي. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الآخرة حسنه